Assalamu alaikum. ونن زما خلت از ډیر زبرز ته راغله او تاسو برکتلی ډیر داسې په ویډیوز په هغه باندې ملاوی او هغه ټول دا کوم چې کارګو شپ ستل اغې دي او شاید چې زاوله سره چې زما پښتو کې په یو ورشپ باندې ورته هم دا به تاسو ته هم زور نه نوځم ما دې لپاره په دوی شپونډ باندې د ټیکټ ملاویږي او ما هغه ستې راغله هغه دا به زه تاسو ته بیا ښیم خو د دې له اول یو دغه شان تعریف او هغه دا چې یره دغه د واشپ د اچ ام بلفاست د دې نوم دی او دا په لاکټیولي جه دغه شو په دغه کې نو دا په 1939 په 1947 کې دا په دغه کې دغه شو او دې بیا په دغه کې په کوم چې دویم جنگي عظیم دویم نړیوال جنگ چې مونږ په پښتو کې وایو هغې کې دې حصہ اغستې وه او دا چې کوم دی او ډېر تاریخي دغه دی دا بیا بیا دغه شو دی چې کوم دی ما ته یاد شي دې د کوټې چې کوم زما دومره خلک ته هغو ته به یاد شي چې دې په دې اکلینډ یوه علاقه ده په هغې کې د دې ارجنټاین او د دلته د یو کې چې کوم دی جګړه شوې وه په هغې کې هم دې زما خلک په هغه زمانه کې داسې د 1971-72 خبره وه کوم چې زما د عمر خلک دی چې په هغه ورځو کې چا په 15 شپږم یو وم کې سبق وې اتم کې هغو ته به یادې خو که اخبارونه دغه کتل هغه ورځو کې خو میډیا داسې نه وه ډېر کم خلک به خبرېدل خو ماته خو یاد دي پوه نو دغه زه تاته ښیمه چې یاره دا به زه استاد ښیم دا چې کوم نه چې کوم دی دی ځکې دا لنډن برج وای د علاقه درته زه په دغه سیشن نه راووتم به زه ښیم هغه چې کوم دی بیا پل دی هغه تاسو بیا بیل ښیم دې به چې کوم دی بیا تاسو ته یو سلسله خیم او شاید چې زه اوله سړی یم چې زه په پښتو کې په یو ورشپ باندې زه چې کوم دی نو دغه کومه دغه خو ما ډېر کتلی دي ما چې زه راتلم نو ما په یوټیوب باندې وکړه په یوټیوب باندې ما چې زه د چانه متاثره شوی وم نو هغه یو پیل فاین یو هلک دی چې مکوی دی که داسې څه نوم یې دی هغه چیف انجینیر دی خو هغه په یو ورشپ کې نه دی هغه په کارګو شپ کې دی او بل یو بل د انډیا یو هلک دی هغه چې کوم دی نو سیکنډ افسر دی هغه دغه دنګ د لاهور یو دی هغه هم کړی دی خو دغه ټول په چې مکوی چې کوم دی نه په انګریزۍ کې کړی دی او د نور انډیان او پاکستاني چې لاهور دی دوی خو په دغه یوه ژبه کې کړی دی دوی موږ ته په دا کې پاکستان کې اردو وایو په انډیا کې ورته هندي وایو دغه یوه ژبه ده او په پښتو کې دا زه په اوله ځل کوم دا ستاسو دپاره امید چې ستاسو به هم خوښ شي او ما ته به کم از کم شاباشي راکړئ هغه هم په کمنټس کې ځکه چې زه د خپل عمر نه غټ غټ کارونه کوم دا ورته وایم داسې نه چې کوم زه ورکوټه د بوډا یم پوه شوې د بوډا یم او د بوډا دغه حق ډېر جوړېږي د شاباشي دا دغه دی HM Belfast, welcome on board. That's why I'm here to talk to you. I'm here to talk to you. There are 2 pounds of tickets. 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 There تاسو هغه دغه دی ټاوربیټ دی دغه بیا په دغه باندې بل دغه جوړوم دغه بیا تاسو ته ښیم او چې کوم دی نو سلسله ده ګورئ پوه شئ نور دا دومره او بیا زه ورځم نو بیا چې زه ورشم زه بیا تاسو ته ښیم چې داسې څه شی دی او دا خو د دې دا پل دی همدې هغه لار راکوي د دې په دې باندې ورځي خلک او نو دغه دی لپاره دومره او بیا په نیکسټ کې به زه کوشش کوم چې د هر دی کې دا مختلف دی چې کوم دی نو ډاکس دي او په هغه کې به چې کوم دی نو بهر دغه لپاره به زه بیل جوړوم پرووایډډ آی ایم الاوډ